السلام علیکم بابا یې د موږ سره نه بابا سعودي مسافر کسه مسافر او دغه مې تاسو ته چا مې ته کوم ځای اته سو وځل لې اوس تاسو بچی یا دی کې اوس مور بلا یا دی کې بوخا مور بلا نو اوس یو دی بلا ګونو غو د دور د خورونه غره نه تری وې دې مطلب لا دې اوس وې ته ما بلا یا دی کې ما مو یا دی کې او ته ما واره بچی یا دی کې اوس یا دی کې چې تری نه خو یاد نو بغو خو نه خپې خولې وې وګړي دې دې اوس یا دی کې ته وې دې پیسې بولا کوم بیا بازار زما ساده وی جی پیسې کې کم نه د پلا پټې بری خاص کړي د اوټر بری خاص کړي طالب بری خاص کړي اوس مونږه کې خیرا چون کې خیرا چرو بیا موږ په اړه نه دی د بوی ته د بوی ته څو دی عرب تر دلې پنځل زر روپۍ کې کم نه نو په پاکستان کې د پکم باندې کې دي پنځل زر کې ستا پلان په سترګو نه دی او ستاني ته په سترګو نه دی پنځل زر روپۍ زه په پنځل روپۍ نو کار شوم پنځل روپۍ څه ته وایي پنځل روپۍ.